Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Khogo drano, izat pondo dukandarano, mashrano kashrano, azamu khog malma, dera merubanista so. Asal khabar da, chenan kam operation, ghair ilaniya, bagair notice kam operation sho, da kalak de okadir de, da qabil muzammat de. دے تمنگ بدوایو دے تمنگ بدستر گورو او ور سر ور سر دا ہم وایو چدا د انتظامیہ دے طرفنا یاد دے چھے دے طرفنا ک چیف سیکٹری سیب کھڑیو کار چا کھڑی منگ دی تا ظلم وایو منگ دے تزیاتے وایو ہو گورنو دی دے کروج منٹ خبر کئی ان کروج منٹ پدے بازار کے سو زل شوے دے او وغدا سے نہ دے شوے چې چا څه سکور راغشت دی او په خپله چا څه پوله او لختې روان کړی دی. باقاعده د حکومت د انتظامیې موږ ته د هغې نوټس راکړی دی چې دوه فوټه درې فوټه پنځه فوټه شپږ فوټه دا تا سره تجاوز دی دا ختم کړي. موږ دا خبره واضحو چې دغه تجاوز هغه موقع سره سره شوی دی. موږ حیران به دي یو چې دا حکومتونه هم او دا انتظامیې هم دا برم دروغ وی او لاندې هم دروغ وی. منگ تم دروغ ہوئی اور افسران تم دروغ ہوئی نو منگ دا دی دا دی دروغ دا دی دروغ چکم در مزمت کو او دعوت ہوائیو چی دا خدای بندگانو آخر قبر تا بزے آخرت دے دتا خدای لب جواب برکے منگ دکاندارونا منگ غریبانو نوڑے او منگ صحیح صورت حال افسران تا مخامخ کے کتا صحیح صورت حال افسران تا مخامخ کو نو دما پا خیال مسئلہ بدانی خو زه موږ حیران به دي یو چې دی دلته کار یو کې او ښی بل څه زنګ په روډ باندې د مل روډ به د فل زه ووایم دې وخت کې اېکې چې کوم انکروچمنټ په سلسله کې دي کومه روانې کړې دی هغه مل به اوسه پورې په نالو کې لا پرته ده. تنګي روډ باندې چې دی کوم کړي ده ما په خیال سره لږ شان ځای نه علاوه ټول هغه ځای کنډر او داسې روانې جړ پروت دی. دغسې پیخو زموږ دا مردان روډو پیخو روډ تاسو والے دا ټول هغه سیزونه دي چې دا یو ځل دوه ځله او درې ځله شوي دي او دی بیا به په مونږ کوي. خو ګورونو زه خو صفا خبره کوم زه خو چې کوم دنو هغه دو نمبر یو یا هغه دو په یو خوله دوه درې خبرې دا رالن راځي صفا خبره کوو دې ته ظلم وایو دې ته زیاتې وایو او دا د دوکاندارو کم از کم اپیل کوو. ما ته وخت چا دو ځله ټلیفون وکړو نو ما وتی د کم روډ وی د پلانګ روډ نو ما وتی تنګي روډ چا نوټس نه دی اخیستی بل راته چوی ما ته ٹیلیفون کوم کم روڈ وی دا مل روڈ نو میں تنگی روڈ والا سن وی تا سره دا مطالبه دا چې کتا سو پخپل د خپل خبر نوٹس اله نو زو زما بل مرګر زما بل مرګر هر یو کس په سره ولاړی خو خو ګورن خو پکې ګو بل کتا سو نوٹس نه اله نو ځان لا زما چغه دا د لیونو چغه حسابيږي دا د پاگلانو چغه حسابيږي او زو وینم چې زه په چوک کې ناستم زه په روډ باندې جلوس وباسم جلسې چغې سوری وم زما ملګري چې کوم دنو ظالم انتظام یو ظالم ایس یو ظالم چې کوم دنو حکومت دا برباد چغې وای او ما ته دکاندار ګوري او خان دی را پورې نو ګوردا یو خبره ده کوو چې ځان له په دوه کسو پنځو کسو په یو تنظیم باندې کار نه کی تاسو به ودرېږي او که تاسو ودرېږي نو زه دې ټول انتظامیې ته چیلنج کوم چې دی بیا راشي یو کار په موږ ناجیز وکړي ان شاء اللہ نہ بکھی روانہ او کتا سو ولاڑے او کتا سو نو ادرے گے نو زم ہائے ہائے کو ما زما بل مرگر بہ ہائے ہو گے بل مرگر بہ ہائے ہو گے ہو مستقل کار او استاد چھ بکھ بکھ گڑ کی گی اگر کار بہ یوم نہ کی گی نو لمبے تا سر دا مطالبہ دا چھ ک سبا دے ٹول بازار تک مر گی زما خبر اوری ای تدا پل لے چھ ک سبا دا خلق او دا انتظامیہ زم خوب زما دا دغه دا ادلات دا چھ دا انتظامیہ په نوٹس کې دا خبره نه ده انتظامیه د دینه نه ده خبره ڈی سی د دینه خبر موږ سره اندازه لګولې ده داسې د بل تربانه کیږي خو که سبا فرض کړه دا کار کیږي یا بل دا کروبیټ کیږي او تاسو ټول دکانداران دکانونه پرېږدو په دې سړک کې نه نو هیڅوک به ستاسو دکان ته سونه ان شاء الله موږ به ستاسو په سر ولاړ یو ناس به سره چې تاسو ته څه قسمه نقصان رسي دا نقصان به اول موږ ته رسي وروسته به تاسو ته رسي نه تاسو نه څوک او بل دا ملګري مردان خدای خود لګیریږي زه دې ته دا وایم چې تاسو ته خو دوه فوټه یو فوټ د لیکلی شوی دی دا یو فوټ او دوه فوټه خدا خو زموږ په کورونو کې
دیوال مانا سوک نشی خوزولے چه ما دا چازے گیر کری غلط بھی گیر کری نو دا کلی اس پا حساب بانے مانا سوک چکم دنو یو فوٹو دو فوٹو نشی اگشتے تارا وڈک بڑا کسنگ والی دویما خبر دادا چه دی دا کلی منگوی چه گروز منٹو نو مدا خبری منگو کرو دی رامنڈا کی پا بازار بانے نو سوک دو دراؤ سوک پینز دراؤ شوک شپک دراؤ سوک لس دراؤ دکاندار جرم کی دی خدا بستر گولاند کا تا سویمین کرن وای کرن دی خدا بستر گولاند کا چی دی تدا چنجانے دا ٹیکسیانے دا ہتریڑے دا بلس دا بلس دا دے بی وقوف تا پر نظر نہ رازی نو چی دی رامنڈا کی نو چنچی والا دے خوال لشی ٹیکسی والا دا سے لڑشی ہتریڑے والا چی بل طرف تا کسے کے وردن نشی جنگل تو کسا ہے تر ادن نشی نو دکاندار غریب ہوتا سے پاتش نو دکاندار تو دا بوج والے بار پروت تے دا بورے والے بار پتا دا نو پستر گلو سے روڈ دا چانا بندو اگا خلق اتارو تختل اگا خلق اتر بھی ترشو نو مستقل حل زمنگ دا اعلان دا غد مطالبہ دا چے کدے بازار کے بھائی ازل منگ دا دے خلاف بگرتال کرو انشاءاللہ دا دے بازار دا سفید دی نہ کہی دی انکروچمنٹ ختم ہے انکروچمنٹ با انشاءاللہ منگ ختم ہو دا دے بازار نہ با چنچی ٹیکسی ہتریڑی وغیرہ وغیرہ دا سونے چھ کم دکاندار بانے بوجھ دو سو کم کم سے چھ دکاندار دا بارہ باعث جرم جوڑی گی باعث جرمانہ جوڑی گی باعث نظر جوڑی گی اب امنگ انشاءاللہ دے بازار نہ پتے ترخو چھ خلاف بمنگا انشاءاللہ بک ہڑتال شروع کرو او هغه کې به هغه خط پور مونږ بوګرتالي تر سو جدي لمونږ دا یقینداري نه راکړې چې بس بازار کې تاسو تر سره پاک شو چینچان وړ نشته ټیکسان وړ نشته د دې علاوه هتر دې په دغه روډ باندې تاسو ګوره په چوک کې مولړ با اے سیرا شنو اے شو کی دکاندار راولې ز اے ستا دا چیلنج ورکوما چې تا بل د پلانګ پر روډ باندې پینځ شپک دکاندارانو اته دکاندار بوتلې دي منگ د پس بیا در لو اگت ہڈیش سے رہا کر لو پرے ہو لو پس ابال زمنگ د دی انا للہ و انا الیہ راجعون بازار کم دا سے شرم خان شتا کنا اگا شرم خان چے اور پس ورا گئے او لس لس روپیہ او سو پنز پنز روپیہ جرم پہ وتا اگشت مار بغیر پیسے رہا کھڑی دی او تے چکم دن ور دے او تے پنز ر جرم کو سرور ر جرم کو لس ر جرم کا ما چ پ اے ڈی سی بارے خلا خراب اکڑا نو ڈی سی ومان یو روپیہ منا لیو کس ہمرا طرف پری دی نو ما بغیر پیسو رہا کرل او دا شرم خان ورل وی جی دے لس در جرم کو دے پنج در جرم کو دے دو در قابل لے پیو دفع کے زبیان دے ایسی تو لانت سا پا دوے ما چھ دا پیو دفع کی یو کس لس در جرم کر دے پاگا دفع کی یو کس چکم در پنج در جرم کر دے او پاگا دفع کی یو کس دو در جرم پی جرم کر دے او دا ٹول دے یو گوان دکان دران دے او بیا دا ظلم چھ دے ایسی سیب دا مارکیٹ کی دن نہ انکروچمنٹ کے پنجو دکان تالا بند کری تھی تالے ہوتا چولا حیران تیا خبر تھا اندھیر نہ کری تھا تپوس رشتا تپوس پنجو دکان ہے جی پا مارکیٹ کی دن نہ دا مچھلیاں انکروچمنٹ خدا ہے جی سڑک دے بند کرے نہ جی پا مارکیٹ کی دن نہ پنجو دکانوں سے تالا چولے تھا سار نہ ترما خام پورے دے دکاندار مزدوری میں خراب اکڑا دکاندار ڈسٹرب اپ کو او هغه غریب جرمانم که حیران دریانو په دې بازار کې څه کې دا څه وه دا اوس وجه سه دا یو وجه دا ده چې یو زمونږ سره زمونږ مشران ډېر دي یو خو خدای ته وګوره خدای ته وګوره له خو خراب وپېژنه خو دا بیا هم چې له خو خراب وپېژنه ښه سړی بس لړ شه ستا فایده به وکړي که نقصان یې دل درکړه سبا یې تپوس کولی شي خرابو خلکو نه اوړې دقه وجه ده چې تاسو په بازار کې هغه خلکو بځای چې کوم استعمال کړي نو یو خو ته دا اپیل کوم چې د ښو خلکو ملګرتیا وکړي خرابو نه اوړې دویمه خبره دا ده چې په خپل به بازار ته روځې په خپل به دوکان بندوي او دام نه چې دوکان د بند کړو لالا راته بار کېنه په دغه باندې په فوټپاتھ باندې راته کېنه نہ چھ سے بچاؤ کے والا ترا سر والے ادھر گیا زچ بچاؤ کے والا تم چوک ترا شکر زچ زندہ باد تم زندہ باد ہوا ہے زبر باد تم بر باد ہوا ہے کما فرق کا سوگری سی او ما چکم دنو جیل تا بوجی تو خوب ہائے ہائے دا پارا رہتا والا نہیں کر تم مزہ خیر دے جیل تا ستا پزے بزا زبا وہ تو خوب والا سرے کر نڑن بے نقصان دا دے چھمونگا غلط و شرانوں پر سخکار شو دے منگ پخپلا تپوس نہ کہو دخ پر جانا بلکہ دو جمانا مل روڈ دے دا تنگی روڈ دے پر دکھی گی بعد آپ خور دے منگ خود بچو
دې خبره ځخره ټول بازار خبره کوم بلکې هغه تنګي پور دار چر پور خبره کوم چې کم ځای کې ظلم کیږي زیاتې کیږي د اتزمې طرف کیږي زدا هغه مخالفت کوم او چې سمې وس کیږي هغه خلاف به ان شاء الله کوم دا تاسو خبره کوم چې سبا یا بلو خیر په بازار کې څه قسم هنګامه وا چې هر پیروه نو تاسو دا اعلان دی چې فوري طور چا سړک ته روزه بس دوګورنه باندې یو سړک ته وځه په سړک کې نه راځو به موږ ګورو سره چوکړو به ګورو او دغه خبره ده چې د بل ورځ لپاره ان شاء الله د دکاندار د مشر آواز ته ګوره که تاسو چې راپاسا نو راپاسې لږ ډېر ځان کار په خپله پیدا کړه کار دل په خپله کړه ان شاء الله هېڅ پم نه کیږي که تاسو په اتفاق وې که تاسو په اتفاق وو او ان ایچ ایف ای ته خو موږ صرف دا پیغام ورکوو چې کوم دکانونه ستاسو دي هغې کې انکروچ بھی نشته بیا وی دا زموږ دکانونه دي او ایک او دوم بھی لیکلي دي او چې کوم دونه د بار دکاندار دی نو بورای بار پرته وکړو ټاټکی بار پروت دی حیران موږ ستاسو هم د ان ایچ ایم د دوغ لپاره څه مذمت کوو چې بازار پاکیانو ټول به پاکیا بیا دا نه چې ستا دکان دغه نه پھیلاوېږي زما دکان نه پھیلاوېږي دا دو نمبر یې هم د موږ نه برداشت کوو د دې نه علاوه دا یو خبر ته کوو چې که فرض کا موږ په دې بازار کې د دې بازار د صفائی دپاره چې هغه موږ خط رڼا ټیکسی او چې کوم چینچیان وغیرہ د دې د صفائی دپاره به موږ بوک هړتال ان شاء الله کوو او هغه چې کوم نور به تاسو راسره کامیاب وای او اله به پاسو چې موږ ته دا یقین دانی رکھ چې بس بازار مو پاک بس خیر ویم خوشحال آباد را د دې نه علاوه یو خبره ده کوم خیر دی سبا زمونږ په پیښور کې پیښی ده دې خبرولو دپاره دا خبره کوم خیر دی دې موجوده ایسی په موږ باندې د 10 کروڑ روپو هر جانې دعوه کړې ده دې موجوده ایسی په موږ د 10 کروڑ روپو د هر جانې دعوه کړې ده دا مسله کاغذونه دي موږ به سبا ځوکه خیری هلته کې پیشی به کوو تاسو دپاره یو دا خبره ده چې موږ اس قسمه داسې غیر قانونی کار او داسې ذاتی کار چې هغه ذات سره تعلق ساتي هم موږ نه دی کړی نه د چا ذات سره ته موږ کار شته که یو سړی په یو افسر په دې بازار کې د زیاتې کوي روانې کوي ظلم کوي بے شک که دا برګ دی کمیا دی او که ملا دی موږ مخالفت کوو خو که یو سړی ښه سړی دی ټیک سړی دی موږ دپاره ښه دی نو کا کافر دی او که مسلمان دی وردا تخصیص هم پکې نه کوو موږ به عزت کوو هغه خو چې موږ دپاره ښه موږ به په دې بازار کې زنده باد ویلي برباد به مې ویلي جلسه جلوس به مو کړي هم موږ صرف او صرف د دکاندار دپاره کړې ده موږ خپله دکان پر هلته داسې ځای دی چې هلته څوک نه راځي رحم بادشاہ داسې دی بادشاہ جی داسې نو زنګ سور مرګري چې کوم دي د دې سي نه پاک دي د چې کومه دعوه کړه دی وایي چې دی زما بیزتی کوي او دی ما ټینشن کې اچي او زما بچي او زما نوڼه چې کومه ټینشن کې اچولي مو خو چا ته څه نه دي ویلي اوس مو که یو سړی دا زنده باد او برباد دا زموږ یو سړی بد ګڼي نو موږ دا بار بار وایو چې دا به موږ هر وخت وایو دا موږ هر حالت کې وایو د دې نه موږ هېڅوک نشي بندولی چاہے یو دعوا چاہے بل دعوا چاہے بل دعوا د هغې د پاسه بل دعوا موږ یو حالت کې د دې زنده باد برباد نه چې کوم نه څوک نشي منع کولی نو سبا به ان شاء الله موږ ځو هلته به پیشي کوو بعض مرګري کوزګاری سره او راسره تلل نو هغوی ته ویلکم وایو مهرباني بوي او ان شاء الله مقابله به کوو دوی زموږ متعلق یو خط چا لیکلی دی یو خط پیدا کړی وایي دا تاجر فیډریشن لیکلی دی په هغې باندې جی زموږ نه زموږ پیډ دی نه په هغه زموږ ساین شته نه زموږ هینډ رایټنګ دی نه زموږ چا کوم ملګري چې ورکړی دی هغه شرحتي کار شته وایي دا تاسو ورکړی دی موږ ورته دا زموږ ګډو دی نه چې کله موږ وایي دا زموږ نه دی بیا زموږ جرم نه څه شي دی ان شاء الله کوم ملګري سوزګاري سبا موږ سره ځي دغه بایټن کوو بیا به هغې نه پس وروسته ګورو او خدای خوشحال آباد لره هېڅ قسمه پروا مو کړه د بازار خو خپلو کې اتفاق ساتي او مرګرو پسې چې کوم نن راځي مرګرو سره یو ځای کېږي خدای خیر نصیب کړه ډېره مهرباني که څه زیاتې کمې شوې خبرې شي مهرباني